السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضرم د نوي کلاس سره. نن زموږ 19م کلاس دی د مایکروسافت ایکسل غا. که چیرې تاسو موږ پر چینل باندې نوي یاست زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوي ویډیو د ټولو در مخه تاسو ته در ورسیږي. پرون موږ ته کار کړی پر کلیپ آرټ او پر شیپ باندې. نن موږ ته راځو پر سمارټ آرټ باندې کار کوو. سمارټ آرټ مایکروسافت ورډ کې موږ ته په فل ډیټیل سره ویلی نن به ان شاء الله موږ په مایکروسافت ایکسل کې ور بیا وایو. د سمارټ آرټ مقصد دا دی چې موږ یو ډیټا په شسته په خوبصورته انداز باندې و یو چاته پریزنټ کو یعنی پیش کو. سمارټ آرټ باندې کوم وخت کلیک کې دلته زموږ سره مختلف لیستونه دي، یعنی دلته ګوره آل باندې دا ګر د آل په ګرد کې موجود دي او سات سات د لیستونه چې دي لیست کې زموږ سره د لیست پروسس مختلف انداز دی. بهرحال آل کچیرې زه دلته پر یو سمپل باندې کار وکم، د دې بعده بیا په هر یو کې چینجېږي چې ته په کوم یو کې چینجول غواړې ته هغه کې چینجولی سي. سمپلي زه به کار وکم پر دې باندې. نو کېکه دلته به سمارټ آرټ تاته اوپن سي. په دا کښني کې دلته کښني یو د ډراپ ډاون که چیرې زه پر دا باندې کلیک کړم، دلته د ټیکسونه د ټیکس دا ګر د ټیکس د دې کې ایډیټینګ زه دا ټیکس لیکلی دی، په دې کې دا ټیکس کې زه خط لیکم، دې ځای کې زه ولیکم چې پښتو، یعنی موږ وایو چې زما سره دا سرویسونه موجوده دي. موږ دا سرویس خلکو ته پرووایډوو، یعنی موږ مختلف لینګویجز وچاته یعنی مختلف زبانونه وچاته وایي. هغه کومې کومې زبانونه دي موږ وایو پښتو ده، اردو ده او دغه سره سره موږ سره فارسی ده او دغه سره سره موږ وایو انګلیش دی، انګلیش سو او سات سات ترکیش سو. دلته هم ایډیټینګ کې کولی سي او دلته هم ته یې ایډیټینګ کې کولی سي. هر شی چې ته کې لیکي هغه ته کې ولیکي. ښه اوس د هغه بعد دا آف که دا موږ ته له کار تیار سو. یو د ډیزاین او یو د فورمیټ ټیب اټومیټیک ورسره خلاص چې کوم وخت پر دې باندې ودرېږي دا دوه ټیبه اټومیټیک ورسره خلاص. په دې کې د ډیزاین ټیب د که چیرې موږ راسو په دې کې شیپ ایډول غواړو، یو دوه درې څلور پنځه، دا وخت پنځه شیپه دي زموږ سره. که زه چیرې یو بل شیپ غواړم ته دې ځای کې زه شیپ زیاتولی سي. په شیپ کې خط لیکې رایټ کلیک پر و ایډیټ ټیکس پر و په دې ځای کې ته خط لیکلی سي چاینیز. دغه سره سره که چیرې زه غواړم دلته ګوره دا ډراپ کښنی ده مینی 8 شیپ بیفور 8 شیپ افټر. اوس ګوره افټر چې زه پر کومه خانه باندې ولاړم د دې بعده ماته راکوي. اوس که زه پر دغه باندې ولاړم د دې بعده که زه غواړم چې بیفور یعنی مخکې غواړم او افټر سوري افټر معنا بعد کې غواړم دلته درکوي، او که زه چیرې راسم پر دې ځای باندې په بیفور باندې کلیک کړم دی په بیفور یعنی شاته م راکوي. دغه سره سره زموږ سره دلته ګوره دا اپشنونه آف دي. دا 8 شیپ اباو دا سمپلونه مخته ته راځي، یعنی که ته پورته شیپ غواړې لاندې شیپ غواړې د دې ځای څخه هم تی شیپ ایډولی سي زیاتولی سي. دغه بعد زموږ سره 8 بلټ دی. 8 بلټ که چیرې موږ ته یو بلټ کوو، بلټ موږ به یو بل دغه واخو، دغه مثال موږ ته یې واخیستي. اوس پر دې باندې یو بل شیپ چې اسانه یې ستاسو په سمجھ کې راسي، چاینیز اردو سمپل یو دانه واخو شي. خیر ته پر دا باندې به موږ ته کار وکړو. 8 بلټ که چیرې موږ ته یې واخو ګوره اوس فلحال د پښتو کې لاندې موږ سره چیش دي. زه به راسم بلټ باندې پر دې باندې زه کلیک کوم. اوس ګوره اټومیټیک دلته یو بلټ راته واخیستل سو. بلټ که زه غواړم چې په دې کې زه هم پښتو ده د پښتو چیش موږ زده کوو، موږ وایو د پښتو رایټینګ ور زده کوو او د پښتو د دې لږ غټ کو د پښتو رایټینګ ور زده کوو. اوس که زه چیرې 8 بلټ باندې کلیک کوم پر دغه ځای کې بل بلټ هم راکوي.
دغه سره سره زه اډ بولټ کلیک کوم بل بولټ راکړي چې څو بولټ زه غواړم د دې ځای څخه بولټ معنا دغه ډاټونه چې دي د سره خط لیکلی رایټینګ دی بعد کې سات سات اډ بولټ زوم په دې ځای کې راسم سره سپیکینګ دی صحیح شو دغه رنګ زه د خپل مرزي ته چې ارڅ کلیک بولټ ودې ته وي دا به سره ټیکس پین چې کوم وخت کلیک کې دې ځای سهم اوپن کیش پښتو ده اردو ده په اردو کې بیا مزید ته بولټ ورکوي تر از دې ځای څخه بولټ ورکولی شي صحیح بل بولټ ورکوي انټر و هم بولټ ورکول کیږي دې ځای څخه ټیکس پین هم اپولی شي دې ځای څخه هم اف کولی شي بل مثلا پروموټ دی او ډیموټ دا پرسه د په موبایل کې دی اوس بلل کزه سره دا دلته ګور پر دا خط باندې موجود دی د دې ځای څخه پروموټ اوس که چېرې د جان خان دی کاکا دی مثال دا ته یو خپل دغه ورکړي دي پروموټ که چېرې دا ځای باندې ځای دا مخته کوم پروموټ یې که دلته مخته بل یو شیپ جوړ کړي او سات سات دغه وکړي یعنې د دې بیا خپله کیټګري جوړ کړي که زه راسم ډیموټ یې کړم دی به دې ځای څخه یعنې لاړ شي زه اوس دا هم ډیموټ کولی شم دغه سره سره زه رایټ ټو لیفټ باندې زه کلیک کوم دا ګوره چاینیز مخکې دې خواته پښتو اخواته اوس دې ځای څخه دې خواته هم راغلم مو اپ اینډ ډاون جا کاکا دې دا وخت فلحاله پر دا ځای باندې زه مو اپ مخته کړم مو ډاون لاندې کړم دغه دا زموږ سره لیاوټس دي لیاوټس دا دي دا لیاوټس که چیرې زما په دا انداز باندې خوښ نه وي ته راسه دلته مختلف اندازونه دي دې ځای څخه دا اندازونه ور بدلولی شي ستا د خپلې مرضي انداز چې ستا خوښ وي هغه کار وکولی شي دغه تصویر ایکن دی که پر دې زه ډبل کلیک کړم د دې ځای څخه زه تصویر هم ور دې ته ور اچولی شم ما سره چې چیرې تصویر موجود وي د دې ځای څخه تصویر ور اچولی شم دغه سره سره موږ د دې کلر زر چینجولی شو ګورم ښایسته کلر باندې دغه سره سره موږ د ده سټایل ور بدلولی شو مختلف انداز سټایل دی ته یې دې ځای څخه سټایل کولی شي چینجولی شي ریسټ ګرافیک معنا دا دی چې زه دا بالکل چې دا څه دی په هوبهو په اول شکل چې څرنګه موجود دي په هغه انداز کې دی راشي په هغه انداز کې به راشي او کنورټ ټو شیپ باندې که زه کلیک کړم دا اوس په شیپ کې کنورټ شو دا اوس سمارټ آرټ نه دی دا اوس سمارټ آرټ نه دی دا په شیپ کې کنورټ شو لکه تصویر یعنې شیپ موږ دلته مخکې ویل کنټرول زد باندې و دلته شیپ لراسو ډیزاین مینیول موږ سره فورمیټ ټیب دی فورمیټ ټیب پرون موږ په شیپ کې په موږ ډیټیل باندې ویلی دی او ټیپ مایکروسافټ ورډ کلاسونه هم کتلی شي په هغه کې هم په فل ډیټیل سره موږ دا ویلی دی د پرون کلاس دی وګورئ اتلسم کلاس په هغه کې هم دا ګرد شیان موجود دي یو صرف دا دی چینج شیپ معنا دا دی دا شیپ دی نه دا زه چینجولی شم د دې ځای څخه مختلف دا چینج زه هر شیپ چې ته غواړې ته په هغه شیپ کې چینجولی شي بل لارجر اور سمالر لارجر اور سمالر مطلب دا دی چې زه دا شیپ غټوم زه دا شیپ کوچنی کوم نور شیپ کې دا مشتي په ډیټیل باندې ویلو سپارون په کلاس کې هغه وګورئ مشتي به ټیم نه ځای کېږي دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان